Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayyid Habibullah Waldi Ahmad Jan Sikna Tangi Nusratzai Mahalla Bachayan. The report of which Yara Zama Darsono Aga accident Shivi Halatki, the Salim Shah Ujrisar Sheikh Kili Sarahwake Proto, Auzajos Ragam Zama Darsan Nishta. This is Zilaki Munga, Dibiosebo, Foreign Patrol Zilaki Nakabandota Kamat Pascal, the Zamunga Sadariab Nakabandiwala, if the Harhan Esai Yoga de Udrulu. پاریکی دا ډارسن په ایکسیډنټ شوی حالت کې چولیو ملزم رئیسار کو د ملزم نوم دی ولی خان ولی فاطمه محمد چکنا غړی غلام رسول په غلام پېښور دی داسې طریقه کړی دا یو د واردات یو نوی طریقه دی راوستي دا دغه چې کوم ډارسن ایکسیډنټ شوی پروتو د اغې لپاره دی بوګس نقل مدي جوړی کړی دی د روز ناپچی رپورټونه اریوسیز ال تلی دی سو کیدار ته اغه رپورټونه ور کړی دی چې بې دا گاډی دی او د دې مسله ختمه شو او دا گاډی چې کوم دی نو دا د خپل مالک ته واپس کا اغه نکلمه دی هغه ته ورګړی دی اغه سيزونه مونږه غیستی په فرد دا ملزم گرفتار دی د ده خلاف مونږه 321 420 کې مقدمه رجسٹرډ کړی دا مزید تفتیش پکې شروع دی د سرچې د دی وګوا کې کم نور ملزمان دی دا غي د پارم ټیمونه تشکیل شي دی ان شاء الله ډیر زر باغم گرفتار شي